Marica, ¿qué? Mañana abro las banderas de Sadio Humana, llamada Humana de Sraparica, aquí llamas. سغوري دي تاسو خواته الحمد لله بخير جورت يا ريت بس ورو جانا د ډیورنګ د کرخي اصول نه هیڅ کاله پر سوي دي یو افغان په هیڅ باندې د ډیورنګ د کرخي په وړاندې باندې تاسو احساسات شي دي احساسات خما ده غادي کنه ژوند دی وسه خپ پښتنه دی وکړه چې نن هم د ډورن په مردار کرخه باندې جنگ روان دی او ځوانان وتلي دي جنگ ته یو څو پاکستانیان مدار شوي دي نو د هر افغان نه دا هیله کوم فلار شیا ته وجنګیږي خپل وینه ورکی او خپل قرباني ورکی د دغه تر مخه په مقابل کو په مخ کې کوښښ وین د ډیورنګ د ډیورنګ کرخه بد د جنگ لارې د جنگ لارې لارې تر وځي کنه دا د ډیورنګ د کرخه کې ماهدی دی د دې لارې په منځ دا د جنگ د لارې کې دل شي او د خبرو د لارې کې دل شي خو موږ ان شاء الله چې جنگ کو په زور دی خدای ان شاء الله افغانان چې دی جنگ چا نه دی تسلیم کړی او بیا به نه تسلیمي ګین شره دا مردار تور پنجابیان به ان شاء الله د جنگ لارې ختمو او پی به آیا تاسو پیګه چې طالب بل پاکستان په وړاندې باندې یا د ډیورنګ د کرخه طرفدارو سي طالب بل پاکستان په وړاندې باندې و جنگي اوس خو زیاتره اسلاب یا د پاکستان غ سیستم د افغانستان سیستم چې دا د طالبانو په لاس کې دی وکه افغانستان ټول سیستم په دې کې طالبانو په لاس کې دی زه چې کوم یقین لرم لکه اوس چې دوی لګیا دي کنه په وقت چې قرباني ورکړه و جنگ دي چې زینن ګورم دي پکتیا ولې ډنډي پټان ولس ولې کې جنگ پر حال روان دي نو زه ګورم دي قرباني ورکوي شهیدان ورکړي زخمیان ورکړي داس زخمیان او شهیدان نه قربان شمه د دوی په ټول یو چې دوی داس قرباني ورکوي موږ هم ورسره تیار دي هر افغان به شي دي تیار شي دا به نور تاسو نیمه سي فضل دي ورته تاسو نیمه سي فضل نه قربان تاسو مستری ماشه کوم ځای نه راسره ورو پاړي کې زملا و مان در سره پاړي کې کوم روزانه ا ډیر خدواړه مسافر یاست نو هم دا په بولا اب د ډیورنګ د کرخ یو سر نه به ښکاله پوره سو تاسو د ډیورنګ د کرخ په وړاندې باندې د پښتون نسل د پاره چې د مشرانو د پاره مو پیغام چې دا د ډیورنګ د کرخ د اخوا ته بدبختی روانه ده آیا په آسیا میانه کې جګړه چا شروع کړل آیا د ډیورنګ کرخ د آسیا میانه کې یو د تروریزم یا د فساد پیدا کول یو لار نه ده دا خارته معلومات محترمه چې دا کرخه چا جوړه کړې دی ولې جوړه کړې په څه خاطر اوس کوم حالات روان دي کوم ستونزې روان دي څوک سپورټ کوي خبره چې څوک مخې کې ولاړ دی په دې خارته کوي هر افغان کوي خو بس الله دې موږ مشران کوي کی خدای دې موږ مشران باندې رحم وکړي زه ولا چې موږ خبره نه هلی شو وزه ملګری چې عمان کې دی فکر کوم چې دا به موږ په شان تر غلې ولګ څنګه چې زه غلې ام کنه نو الله دې موږ په مشران باندې خبره چې رحم وکړي تاسو سره کوم تلیا استه یاره مونږ هم داسې شاید هم داسې برغلی وو خبره چې ځنې خبرې نه کیږي کنه ځنې نشو ویلای هم داسې خبره چې با خدي خلار برغلی وو یعنی تاسو په وطن کې دند درلوده لیکه څنګه بالکل بالکل ما خپل دند درلوده تاسو په نظام کې وي تم په نظام کې لوړه په نظام کې وي والحمدلله ما اردو کې اردو کې ملاس کاله وظیفه اجرا کړل الحمدلله اته کاله ما اجرا کړل اته کاله تاسو اجرا کړل او لاس کاله تاسو اجرا کړل دې عامل چې و تاسو څه غنئ چې تاسو نن سبا په دند نه استه اسلامي خو ډیر نه ملي نه کېدلی شي اوس خو زمونږ چې د زمونږ کا جمهوریت مو خو یو کنه په جمهوریت کې ډیر خلک دا وسوي چې لکه زمونږ پښتانه خو خبره چلا دی لري کنګل ته ډیر ټیټ وی کنه کنګل هم ډیر چا پټ کوي اوس مو وایي د خپل نظام څخه کوي چې د خپل نظام څخه کوي په هیڅ صورت نه کوم دند نه کړل الحمدلله اوس امر باندې په هر کوم بیا يم کوم خبره چې پاینده کوم کوم خو هر سړی په خپل نیت پورې تړلی دی نه هر چا په خپل عمل پورې نو په دولت کې ډېرې ستونزې وي ډېرې که زه خپله ته ووایم که نه چې ماته خپله کوم حق چې زما وو لکه کوم چې ماته ولا وو کوم شا وو البسا وو بلا بتر نه رسېدل داسې د پاسه نه خبره خراب وه خراب وه تر اخره ډېرې ستونزې وو عمده عمل یې چې وو فقط وایه چې دغه یو او دغه دوه دغه درې عمده عملونه وو چې له منځه لاړل دغه من خو دغه مشران خپل مسولیت ته د مسولیت په سترګه نه لیدل ټول زه وکیل روانه و ټول واسه ته بزیر روانه و مسولیت اچا یعنی تنا مشران نه مسولیت ته چا د مسولیت په سترګه نه کته یو خبره بل دوم خو هغه کا وکیلان او هغه کا کمانډانان او کدا چې نه هم ممکن دی د دې خلک هم کنه چې ډیر خو وطن پرست خلک هم پکې وو ډیر خلک داسې مو دي د وطن حالات نه نو خبر بخل خبر جب ايش تدملي و پوښتنه اول هدف دا و چې هر دیمانه ونی سات یو سرباز نو ونی سات تر جنرال پورې خپل مسولیت نه دی ادا کړی دویم هدف دا و چې موږ ته امر وشو چې تم مثال
د پکتیانا خوست لار شه موږ به د پکتیانا د خوست سرحد ته لاړو مرکز ته به یې نتلو دا یې دوم لامل و او هغلته به موږ احوال ورکړو چې موږ خوست ته ورسېدو دا یې دوم لامل و تا ته کیدای شي دوه نه پته یې تا وظیفې کړي دي د فساد یا د غلې یا د هر فساد د رشوت فساد هوج ته ختلی و دا یې درېیم فساد و یو بل بې احترامي وه چې امیر سرباز ته احترام نه کولو سرباز امیر ته احترام نه کولو بلې دا میلونه وو خو لیکن ډېره میلونه وو موږ کوم لامل سربازو په سنګر کښې شوی ګوره اووه کاله وظیفه اجرا کړې ده لس کاله وظیفه اجرا کړې تاسو په دې اووه لس کلونو کښې عمده عمل به یې توخی چې د نظام عمده عمل دغه و چې له منځه لاړې آفرین په خدای وایه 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 ملګری موږ اورو وایه ده ما زه تاسو ته وایم خو زه هم چې تاسو ډېر زبېښې تاسو د حد حدود خو پیژنو حد حدود په نامه خو تاسو به مې انشاء الله یو سوړې دلی دا به اوس خو به مورې لکه حدود کې دا به کسوک د لس درهمو شه د یو ځای نه بل ځای ته انتقال کړي نو د هغې د چپ لاس له منځه لاړ شي په مخفیانه ډول د لس درهمو هغه وخت کښې پرتله لس درهمه کړې وه که هغه هر شی په مخفیانه ډول د یو ځای نه د یو مکان نه بل مکان ته انتقال کړي لکه ته زما ملګری صحیح ده تا د ما ټلیفون قصدن واخېسته په جیب کښې دې واچو سهون نه قصدن د جیب کښې واچو پټولو نیت لرې دا دې و انتقال کړه په دغې دروازې نه وتلې د ځای کښې ګیر شوې نو په تا باندې حد دا ده چې ته د افې وړ نه یې تا باید لاس قطه شي دا د خدای جل جلاله حد ده صحیح ده و په کوم وخت کښې ګوره د حد حدود بیا وختونه یي چې مثلا جامعه کښې باید فسق و فساد نه یي په جامعه کښې باید کار روزمره د خلکو لپاره آمده یي چې کار وسې کولی ډوډۍ پیدا کړي د دې تر څنګ باندې امیر المؤمنین د وخت د خلکو نه عملا پوښتنې وکړي چې ستاسو هرې ستونزې موږ یې تاسو ته حلو خو د دې ستونزو تر څنګ باندې دغه حد حدود دی چې موږ یې په تاسو باندې اجرا کړو صحیح ده خدای جل جلاله وایي چې په حد حدود کښې باید شی ونیسي مداخلت ونیسي د افغانستان د بربادۍ او د نظام د تک د قانون اساسي ته په سپکه کتلو نه تطبیقول خلاص قانون اساسي چا نه تطبیقو قانون یې جوړ کړی او فقط د یو څه شي په شان یې جوړ کړو لکه یو شی خدای جل جلاله وایي قانون ګوره د الهي قانون نه بیا تعذیري قانونونه را اخلي سرچشمه اخلي یعنې قانون اساسي چې یو سل درې شپېته ما دی په دولس فصلونو کښې و دا د فقه حنفي او حنبلي نه چې شیعه او د دوی د سنتو د حدیثو د هغوی په رڼا کښې جوړ شوی و هغه وه قانون کښې هېڅ د خلا نه وه خو په قانون اساسي کښې نه و راغلي چې په ریاست جمهوري کښې د یو بخش د ریاست اجرایه لپاره نه چې دا لکه خبره چې مشرانو نه خبره خرابه مشرانو په دا نه تبدیل کولو نو بس خبره چې مشر وایي مشر چې سیخ وي که نه وایي ستړی یو سرباز به د یو ځای نه چې بل ځای ته ځان انتقالو خپله به یې بل ته پیسې ورکړې صحیح دونه پیسې اخلي پیسې دونه پیسې اخلي که نه پیسې به یې بل ګوره سرباز سرباز چا ته ویل کېږي سرباز یا هغه نظامي قوې د نظام هغه قطعات دي چې هغې نه عامه وګړي استفاده او خونده واخلي او د قانون څه شی دي تطبیقوونکي اجرا کوونکي په ولس باندې دي ولس ته وایي چې زه پاک یم دا قانون پاک ده زه په تاسو باندې تطبیقوم آیا خدای جل جلاله د قرآن د مردارو خلکو په لاس نه لېږي خو سپېڅلې ملایکې وې صحیح دهیم په واسطه سپېڅلې ملایکه ده د هغې په واسطه راغلې اوس قانون باید د پاک اشخاصو په واسطه جوړ شي د پاک اشخاصو په واسطه په ناپاکو او په پاکو خلکو باندې تطبیق شي اوس چې ته په خپله رشوت ورکوې ته خپله د ځان صلاحیت نه لرې خپله رشوت ورکوې قندار نه هلمند ته ځان تبدیلوې یا لغمان نه ننګرهار ته نو ته به زما حفاظت کوې ته خو خپله فساد کښې ډوب شوې تا خو خپله قانون اساسي له منځه یوړه ښه عمده عمل نشي کولی عمده عمل دوه عمده عمل چې یو عمل هېڅکله باید موږ په خارجیانو باندې خپل بندونه ونه تړو چې موږ باید ته که خارجیان زموږ دوستان دي دوی زموږ د وطن د آبادۍ دپاره راغلي دوی موږ سره تاخیره پاتې کېږو موږ دپاره وطن جوړوي هېڅوک بیا عقل نه دي چې خپل اولادونه د پردیو هېوادونو لپاره قرباني ورکړي چې تر اوسه یې په کښې خپلې منافع نه وي معاهدې باید امضا نه کړو لکه ډاکټر صاحب چې امضا کړې صحیح ده بیا خلاصه خبره ده وروره وطن مې جوړی نه جوړی که تړتک مړتک د بار کړه چې نن مخ چې تا شل کاله وروسته طالبان راوستل شل کاله مخکې به د طالب راوستی و
من بنای او کار کرده اونن باندی والا ما پینزاتی از راه گل گل زوانان که میوه کول دی ورنگ پکر خبانی ما مجنگ لان کرده والتا با موری کردیم خبر داده چی من بید ماهیدیم زانو که یوا خبره دوما خبر داده چی هر شی قانون دی پلاس باندراغ تدبیخ که کور که چه دزوی غلاو که ولا فورتا مکوا دسی ارتا میوه چه زبطا می معاف کرده نه دسی جزا ارتا ورکه چه اندا همه غا جزا وینی چه ده غلا پورانده بانده ولی چه ضروریت ده دیده پاره نشته چه تغلاو که نو تب چه بیا غلا تزینو خود تقوم غل معرفی کرده نو صدر داده چه قانون به تدبیر که کورانهی که خپل پلار خپل اولادونو بانده صحیح قانون تدبیر ایش که اغا کورانهی سرغنوان نمسی که ولی اما قانونی منز که نهی اغا کورانهی لمنز ازی ده افغانستان اصلی امده همه چه ده بدبختی داو چه قانونی اساسی تایی چه قانون بردازی بیر کن صحیح خبره وی دلاس ایب تطاس بگر بختن از ما داده چه آیا پی تی ام سوالی پی تی ام تاسو پی تی ام پی تی ام سوالی تو ودرې کړه دلته ورشن دی نو باندې مو ته یاه کړه بته یاه مهرباني تاسو دواړو کې چې تاسو په پی ټی ایم باندې خبرې کوي چې پی ټی ایم نه تاسو مطلب څه دی پی ټی ایم څه وایي پی ټی ایم هم د پښتون په خاوره جنگ نه غواړي غواړي چې دا جنگ ختم شي دا بدبختي ختم شي دا کوم ستونزه ده کوم مصیبت چې په موږ باندې خبره چې نړیوالو راوسته دي پښتنو راوسته دي هغه موږ غواړي چې پښتانه یو ځای شي یو لاس شي خبر جی یو کام دے خبر جی کو تو دایو می سره وی چلای دے تو تمرا لکه لاند پختانه تمرا ورتی جی ملکی جی دبلی جی وای شنو دوی مجبور شی دی دوی دا نراچ وچ تکرم دے پارا کی ویا ما یو خبر کی وچ دوی وای یو کیگو کنا ور کیگو دوی پدی پوی کی چھرا یو نشو ور کیگو وچ اوی غواڑی چ ویو کیگو ور کیگو من غواڑی چ ویو کیگو ور کیگو نو بیا مسئلہ پچ شی کی پاتہ دا ستون زچ ایرا دا مسئلہ خود دیر مسئلہ دیر دیر تو بچو وایم زوالات دیر پا دیر پی تیم پو تاسو نوم چیو نوم دل پا سکرین معنی نرازی و بخواه کش کدا نمون پا سکرین راتل لے تا تا وی ایمان هم تا تا خیم دا پاس شما سر دی بغر که تا تا ویم خواه شیخ خورتو وی تا تا وی تا شیخ نا شیخ خلاندی وحید و اغی نمیگی چی نم وحید لا نمیگی تا نوم چیو ایمان فضل واحد او فضل واحد دے دنوں استانم چھدا ایما بلال دے بلال بلال جانا تاسو پی ٹی ایم سگنے پی ٹی ایم سواڑی پی ٹی ایم خبر سی دی پی ٹی ایم وگڑی والے وجل کی گیا مننا عبد دا پی ٹی ایم چھدا دا پختانو تا من غواڑی خپل وطن کی آزادی غواڑی دا وجل کی گی دا دی پنجاب دے خوا وجل کی گی پنجاب چھدا اغان غواڑی چھ پختانہ پرمختگ وکی او آزادی واخلی دا دی افغان په نوم دی دی افغان په نوم وژل کیږي نو دوی غواړي چې لر او بر شي کوم پښتانه دی باید دا ټول سره یو شي او دا هدف دی او نغې د پاره روان دی نغې طرف د پاره مبارزه روانه کړی دی دوی غږ د چشته لپاره کې چې لر او بر پښتانه دی نو وژل کیږي نه دی وژل کیږي او افغانیت یو افغان دی سره یو شي نو بیا ستونزه چې شته چې وای مو چې وزه چې د افغانستان خلک دم غواړي چې وزه شي په دې کې ستونزه چیرته موجوده ده ولا نه یو ځکه یو له دوړو خو کې خلک وژل کیږي خدا خو چې نه یو ځکه دا خو انګریزانو سره پښل دي خبره دی انګریزانو په سر خط باندې موږ سره بیل شوی یو کني افغانان یو افغانان دی یو پښتون یو نه یو سیدا خو چې دا ویشل یو انګریزانو ویشل یو کڅو پیږي اغه تر اوسه دی افغانیت نوم جګی کڅو نه پیږي اغه ځان ګل خان ګل خان